مخ کی مونږ را لې لنګاوی دا او لوان لنګاوی کې سر ډبل ټیپ کیږي دوستانو دومره خپل زه دې دومره خسته زه دې چې زه تاسو ته چې تایلند به تاسو نه هیر شي نو ما سره اوسېږي نو مونږ د نزو او پور پتا لنګاوی کې سس دي دا د ملیشیا یو بل سټیټ ته او مونږ دلته شنه ښه انجوای کوو او خبر ډانسونه کوو او خبر موج پستی کوو دوستانو راغلی هم چکر ته اوس زما بیرته لږ بهار ولی چې ستړی شوم او دلته څوک شتم نه چې ما وګرځئ دوستانو او دې وخت کې زه لنکاوي کې یم او بهار زما کیدی شي ګورم چې څوک ماته چینه مینه